Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Shuru panama darabizul jalal che wahidu yakta de. Kal hum che dada se devalgu mahamakh so udre gamano. Ade ke shak na pati ki sada de ma to gar devalun na ba akhwa. Kam yo fat kam yo azmekhta da khal ko imtihan akhli. Padaga imtihan ki mubtila dada insanano sara zanan sta so hum yo mulaqat kum. Aw dan che kam azmekh rawan de. Aw kam imtihan de da ge sara da khalak singa bajang de raze da kur da aslam bai de au da pakur ki udri runai ch dri wala powders ki us do pas khudi garib dere mandu wala khoi tu takhtel sirf yo ror patre chadan na nas to powders ki de kur ki da powder ya no yari da marizano na ilawa hum ya do khwen de mazur de da kur so taqdiruno tasviruno nasibuna tastam pagota kum raze mas خوالا مراغ يو خير مار ويلي بچي ميوگي دي دا كورس تصويرون دا تاول خيمو دا كردارون لگو گو رين بيادا سر يوسو خبره کو سورة زيو شوي كور اوڑا نشتا دي او تا پروندا سي قسم دے اورورا خلے لم چھے ڈوڑے اڑلی ندی خلے لم چھے ڈوڑے اڑلی ندی دا خودے دا پارا لگ ترخ پلا وسا ما سر لگ غندی امداد کا ماده یو سول او سویل وی اسویلی نا اوستو خیر مارتا ہوئی زما گران او رو را تچ سوی دا غزم کی صدا دا دو مرلو دا ماد گوٹ کورو سے امتحان ندے دا وڑی وڑی کمرے او دار جی دل دیوالوں ہم امتحان نہ دے پدے کور کے چکم نستی پرتا دا ہم دے کور امتحان نہ دے پدے کم کور کے چزا ولاڑے ما چھ دو ما گام واخل مو داغے نہ پس بیا تش درو دیوار شروع شی او تیاری شنو اہم دے کور امتحان نہ دے دے کور دا ٹور نلوی امتحان ہا زوان بچے دے چی پنوم دا شوکت یادی گی وڑا کاکے ولم خدای ور کرده دا دی پودرز کی دا دا دی کور لو امتحان دی دا دی کور امتحان زما دا کمرمین پشان ناس دی اغد و کاکے هم دی چی عزیزا او گلالے نوم لری سموسکا لری خود جن خاگن لری دا دی کور امتحان اغد دو شاہ ظلمی هم دی چی زما دا ریکارڈن دراتلو نمخ کی غید دیزے نو اتخت دلو پا دی پاتلو منڈے والے او اسلم والار دی دیر کوششیو کو سا سارا غی ماتے وی اغد دورا لاس رانک رانو اتخت دل یقینن چی غی هم دل تک ناس وی نو ما بتا استویلیو چی را دی کور غد امتحان اغد ری بچی دی چی سنگر سینہ لری چینار قد لری خوپا پودورو کا کرن دی زمای ما پری دری زړو تمبو او دری شلیدلی او خیمه پردی پشا باندې چې کوم ببو ولار دا هغه باندې وزما دا خبر سنگا جی باجی بلگی وای بچرا دا سوک رن نو ته چې په پرهر می आवाज کای چې سوک دې کور تر رن نو ته چې د خپل ټکو للاسا نن می بیا دا غم پلارو درای شوکت بھائی سر یوسو خبر کوما شوکت بھائی سنگھ شکر الحمدللہ سو ډیر زیات نه جړلو دې ما شو می ته می دازړه دې خپو غوند کې شو اول جون نه می دازړه دې تور دې وې شو سر جی شوکت خلک وی او یره دا کم خلک چې پودرس کې وی دی خو نه احساس نه دردی نه سرشتي نه پس پوهیږي ستا دا اوخ کې خما ته سبل تصویر خيار جی دا خو
جیب علم اللہ سر دے کنا او دے معشومی تا چھے ماو قتل نو بس پا ما دیر دغر آگو نمی برداشت کی گی پوش پی خودر دا سومو دیر آسیس کی چیزا ما دے سیوشو دا ترسلور کالا بکی گی تا دی خپلی غریبی تا نکتل چیر کزد آیو کشوام بیا خورانا هر سزی سو خانجی والله بس دیر سخت را گیر کرد تا چی بحر بداغ پاتلو مانه کینه و دا نورو طول مرگورو تا گوری اغی هم پودرس کی تا هم پودرس کی تا تا با دا حورین نام خودری گی نا ولی نو دری گی خانجی چی بدی لوگو که دی حورین بچه بیلما بدی نشک دی فرختی بچه بیلما او دا گل پشانتی اغا خورا که چستا پا نوم ناستر تو خواه هم بیلی صحیح خبر اغی خم تا تکاتی دی کنا صحیح اگور دا غزه کم دا سڑی داڑ سم دا سی ڈک ڈوب شی کنا چه دا کورا غا مرمن پا دی انتظار وی چه سهر تلی دی اس پراشی نیو چه کم روغی خواه مزدوری لطری لاسی دا سون سون سیزون نا ڈک راشی دل تا چه شوکت سهر لار شی و مازیگر رازی کنن دا خور با دا سوچ که چه یا اللہ چه جوانده دی راشی خیر ده ده چه رادل نشیده دا سیری گریوان دا سوزی دل مخت دا توری شنده دا خیام لاسونا دا یو گام دی خو یو گام خو دا یو خبر سم ولس خراب ای دا خور پڑھ بس تیری گی هغه ټیم ته دا خور کې هم دی چې دا تمو پشا زما आवाज اوري شوکت یارا دا علاج غواړي چې ته د علاج دل بندوبست کو او به کې کنه او جی زه هم دی له ناس ته مو وای شي ا چې علاج لري بوجي پزان ملګا سخت تیرا کی ان شاء الله او خامخا چه زما جون خوشی دا جون خواگه پیجنی خام و خواه دا جون خواگه با دستی پیجنو چه خوش اسپتال نروزو دا غین پس پا زو پا دی خلق و سلامم نا چوما چه کمپودر سکی چه کمپودر خرس آو جی چه دی زگورم زو پا بلا لار زم چه دا اسپتال نروزم اخپل کار روزگار بکوما دے مور سوچ کے چدا بتا تا سونا خبر کی کی شوکت جی ډیر خبر کی لک بابو سره دو خبر کول غواړم او هاي راشه کنه شوکتا بابو غم دې رکشه ډېر د باندې خفه شوم داسې د شوکت په شان دوه نور هم دي ویدو پسې سار په پاټلو ډېرې منډې ووهلې خو ځانې ول ده ته خو به ته سار او ماښام زرې زرې کېږه چې ده ته زوی چې ورته ګورو خامخا خفه کېږو که نه ځوانان دي بلبجداره دي نو څه به وکړو غریبي ده نیستي ده هېڅ هم نه کېږي دې چې پته ونه لګي هغه دوم چې تغیب شي ته به دلته کېناستې هم دغه سواس په دې خوري نو پتا به څه لوګو لګي او پتا به څه تنګ دستیو لګي ته خو به د بچو په غم دا اوس څه زندګي ده دا وګوره او یو نه دوه نه درې څه به وکړو اوس قسمت یې راولي درې لکان دی خدرنی مټی دی خو لاړې خیمې دی لاړې کمزوري لاړې ککړې دی شوکت دا دې د بورقې په شا باندې ما ته په دې سترګو کې دومره انګار ښکاري هغه انګار ما ستا په سترګو کې هم ولیده کوم انګار چې ستا سترګو له راغلي لږ سات مخکې خپل هورین ته راغې که نه نو هغه ببو هغه انګار ستا دپاره راغې ته هم د دې خپل مور دپاره د هورین نه کم نه ټیک شوه ته چې هغې ته زرې زرې شو نو هلته کې مور ته ته هم زرې زرې شو ګوره هغه کاکې ته ښه ډېرې خبرې دي چې کڼې مې ویم وی خدا وخته ما ته چې کوم عزیزه دا ما ته ګوري او هغه بله کاکې ده هغه څه نوم دی اسلامه سونیا
زبا عزیزا سر اوس دو خبر کوما عزیزا ما تا کوکو کو خان دی او دما کوکو کاکے دا او ما تا خان دی دا عزیزا دا کنا عزیزا دا وا اے عزیزا منگرالو تا گورا منگلا چیم پا خان کڑا او مال دے پراٹیم پا خینے کڑے وا وا کنا مال بچے پخے کم بل پخے با او پراٹے والا پخے یرا کلا کلا دے جوان تم کله دې جون تم سماره ان شم ویم سم جبر کوي ولا دا دا جون نه په یوان سم ویلو وی کوي یعنی تم جی نه دا کنا جی نه دا دم دا جون یو ارمان نه پوره کی جون ظالم جبر کوي ای میرا اچھی نصیبا ستارا شلے دے لو پٹھا عزیزا خستا دا کل پشان خندا خوار شی نصیبا عزیزا دا شاہ تا سوک ناستی نگئی نا عزیزا دا شان ناستی او شاہ تا چکم سونیا ناستا رنو بقول دا اسلم بھائی چاغ هم دغه ځای کې ناست دي هغه چې روټه خوراک او دغه دغه ځای نوی دان خوځي دا دغه شان ناست دي اوس خو خفه شم کنه یار اسونه خشته کا کې ما ته په هر صدر کې د خپل درنې رښتې ودریږي خپل خويندې مندرې د ترو لونا رشتداران مې وګور یار دغه دارمان په سیارمانی دارمان په سیارمانی زما خو د عزیز دغه ارمان هم نه پوره شوی چې ته په دې کې د دې په دې سر باندې چته کال پس دا صدر خو بدل شي الله وای نصیبا دا دل تک سونیا دا د قشان ناسي د دې اومدا زید تاسو ته خیال لیکنا سونیا او سونیا زما کوکو دا زما کوکو کا کې لګ لګو تعالی ما ګور ټاپیا نی روڑی دی ممونه میله روڑی دی اوه سونیا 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 او سونیا سونیا ما چې قبل نه کی کمرہ پخپل مان دے یو جیل دے او سم حوالات تے او پای کی زمان دو کاکے قید دی دا قید خپل نصیب گیری کری دی حق ازمیخ گیری کری دی چاہ دا اللہ دا اڑخ ندی اللہ دے پہ آسان کی السوریا واشنگ پاؤڈر اپنے نئے اور طاقتور فارمولے کی وجہ سے کپڑوں میں لائے چمکدار صفائی رنگ دار کپڑوں کی حفاظت اور خوشبودار صفائی کے لیے کیمل برانڈ السعودیا واشنگ پاؤڈر ہی استعمال کریں اصلی السعودیا واشنگ پاؤڈر کی پہچان الحسین سوپ اینڈ کیمیکل فیکٹری اور موبائل نمبر دیکھ کر خریدیں تیار کردہ الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری کاٹلنگ ضلع مردان د دې کور هغه ناوې سره هم خبرې کول غواړم چې هغه به هم ناوې توب نه کړې که پړدو کې لږ راښکاره شي نو ډېره بخي دا شوکت چې کوم پوډرس کې داغه چې کومه بیبي ده زه هغې سره مې یو دوه خبرې کول غواړم هغې نه م تپوس کوم چې خاوندان د هر چا وي څومره ورته انتظار وي چې راځي به ستا دا سړی هم دی چې راځي ستا پړه څه تېرېږي
ته چې په دې دغه شان دې حل کې وینې لا چې په کم حل کې مونږ دغه مریضان ګورو چې چاته مونږ پوډریان وایو. السلام علیکم خورې. ما خبرې دې واورې دی سویل غواړي؟ بس زه دا وایم چې دا زما د خاوند علاج وشي وروره، دعا به درته کوو، ولې چې زما کور پروان حساب دی نه زما لور ته د پلار مینه میلاویږي او نه ماته د خاوند مینه. دا چې سهار وځي نو د شپې ناوخته کور ته راځي، زه ټوله ورځ دا سوچ کوم زما خاوند به چېرته مړ وي که ژوند دی. په دغه سواس او په دغه فکر ټول ورځ تمام شي، ټوله ورځ مې تېره شي. دی چې د شپې راشي دی په کم حل ویني خورو؟ بس دی په نشه کې چې څنګه را ننوځي سر کې دی نو بس بیا اوده پروت دی، نه موږ سره خبرې کوي نه لور سره خبرې کوي. ټیک ته خورې او خدای رستا دا نصیب د یو خوراکې هم نه نصیب کوي. شوکت ودرېدله جی په دې کور کې هر سړی تا سره څومره مینه کوي؟ ډېر. د دغه ټکو احساس او دغه درد احساس د سره شته ده چې کومه خوراکې تا لپاره سوچ کوي؟ هاو جی ها. ته چې شپې نیمګړې نیمه خوا راشي که نه نو دا هم انتظار کوي، ولته خوراکې هم انتظار کوي. خامخا جی زه در رب نه دا سوال کوم چې رب دیو کی چې او کیږي به همداسې انشاءالله څه خلک به راضي هم او ستا علاج به کوي. صحیح ده او علاج به ته کوي خامخا، دا مې تاسو سره وعده ده. اورین به ته چاته پرېږدی؟ بس دا یو ورور هم نه ده ګټې وټې پوه شو. ته چې کله پډرو ته کینې که نه خورین ځان ته یادوه کېدی شي چې دغه احساس تم لږ راټینګ کړي. صحیح شو. په تمبه کې ولاړې وړې هورین سره پلاس کې 50 روپۍ هم وای، تپوس مې وکړو چې مې دا 50 روپۍ دي هورین سره پلاس کې سکې، کور خو ډېر د غریبې دی، خور نه تپوس کوم خورې دا 50 روپۍ د څه وې؟ دې زمانه واغستې وای دا راکه ماله به پلار مم واخلي. پلار مې پی؟ ماله به پی مم والی. نوستا څه خیال دی چې پلار په دې باندې دی لما مخلي؟ نو بس پلار خدا نه لوبی نه بار وباسي او نه د دې څه خیال ساتي، ولې چې هغه سره تش د پوډر او غم وي. د دې کور یو یوازینی کس اسلم بای دا وخوا سره ولاړ دی. اسلم بای دا درې رمونه دي، درې واڼه غټ دي لکه شوکت بای پشان، ساز راله منو هغې سار نه شو ولې لاړ؟ او تختیدل هغې وویل جوړې مونږ مرګ لبوځي. نو بس منډې دومره منډې مې والوم، دلته پوډر خرڅېږي دې پاټلو کې، دا پولیس والا راځي هغې نه بتی آلي عمدی چې دی کینئ عمدی راولي عمدی هر څه کوي، همدا پولیس والا چې دی نیوئ که نه او دی دا کنټرول کولې دا پولیس والا او دی دا پیسې نه اغستې قسم مې د خدای په ذاتي که دا پوډر چا خرڅولی شوې. خډیر ناستی پوډر یا ناستی پولیس والا راځي موبایل والا راځي ریډر والا راځي رونو سره تسه کې چې دلته دوی اوس کی نو دلته ټول ناستی دوه بس دلته دا زنانه چې دی ټول ورځ دی سر زما لانجی کنجی یو ریو سین کې ناستی بل باتروم کې ناست یو کمره کې ناستی ټول ورځ زما دی سر همدا جنگ شور یو والو پټکولو په خبرو پلو پټکولو یې سم نه دی مور موته لګی دغه شان بس لم شین شور دی د لاس زما پلار لاړو قبر تور رسیدو نور زما د زړه زور نشته. یوسف جان وای زما د زړه زور نور ختم شو، دی پسې دا ما داخل کړ یو ځای یو داخل کم بل راشي دی کې هغه وایرس ته چړو ختمیږي نه پته نشته دا کم پوډر علاج که څوک ولا کول غواړي تاسو تیار یې؟ او تیار یو ولې نه. تا د موبایل نمبر څه دی؟ 0312-68-74-74-7 یو ځل بیا وای اسلام 0312-68-74-74-7 دا د اسلم بای نمبر دی او که څوک سره رابطه کول غواړي نو دا سیټي ریلوې سټېشن وته وي په پېښور کې ډېر مشهور ځای دی
او د سړک د پاسه د اسلم بای کور دی سړک د پاسه دا ورو کوټي دو مرلو کور دی ته کور ته چراشنو دغه درې شازلمی او هغه دوا مازور جنکه دا بس تاسو انتظار کوي خو په دې کور کې د لیونو او د دې خلکو امتحان دومره نشته په دې کور کې د ټول نلوی امتحان اخر کې دا خبره بیا راغونم د هغه مور دا چروغه دا هغه خور دا چروغه دا او هغه رور دی چروغ دی په دې کور کې امتحان او سختن د دغه درو روغ دی هغه ماشومه خو چې راغټیږي نو د غم غر به ویني د دې نه مخکې چې دا غر دومره غرق شي چې دا خلک د ځان سره غر کې د دې نه مخکې ستاسو راتګ او درېدل د دې خلکو سره ډېر زیات ضروري دی شکت زه ستا د کور ځم ستا د کور ځم په دې کور کې اسم ډېر غم دی د هغه دوو کاکو چې مورې نشي زغملې د هغه دوو وروڼو چې لکه ستا په شان په پاټلو کې پوډرو ته ناستي او هغه غټ غم چې کوم د تا سره تړلی دی ستاسو دا ټول غمونو مقابله په دا مور اخر تر سو کوي د دې نه مخکې چې هغه خوراکۍ کې ناسته ستا په نوم که نه نیمګړې نیمه خوا ختمه نه شي پیشوي او هغه وړه وړه کاکې چې هغه ناست په دې ره چې یو پلار به راځي او ما ځان ته رانږدې کوي او زما له به ډېر ممونه راوړي تاسې پلار مو جوړېږه ښه ښه پلار جوړ شه ستا د علاج غم کو صحیح ده